الله تعالی د زمان او د مکان خالق او مالک ده. الله تعالی ټول وختونه پیدا کړی دي، الله تعالی ټول ځایونه پیدا کړی دي، خو د هر شی خالق او مالک الله تعالی ده. الله تعالی په وختو کې او په ځایونو کې بعض داسې وختونه او بعضې داسې ځایونه پیدا کړی دي چې په هغه وخت کې څوک هم دعا وکړي، بیا هغه دعا الله تعالی ډېر زر قبلوي. هغه دعا الله تعالی د قبولیت منصب ته درجې ته ډېر زر رسوي. او د الله تعالی فضل کرم احسان وګورئ چې داسې وخت په مونږ تاسې باندې بار بار راځي، خو مونږ د داسې وخت او د داسې ځای بالکل قدر هم نه کوو، حالانکه د داسې وخت او د داسې ځای ډېر زیات قدر کول پکار دي. خو مونږ بیا هم د غفلت او د سستی هغه انتها درجه وګورئ چې مونږ د داسې ځای قدر نه کوو. دا ټوله سستی ده او غفلت ده. او بیا په دې وختو کې یو وخت داسې ده چې کوم یو کس د شپې د خوب نه راپاسي، د هغه سترګې کلاو شي یا ویریږي یا هسې راپاسي، بیا په هغه وخت کې چې کوم یو کس په دې طریقه باندې دعا وکړي، زه هغه طریقه درته ښیم، په دې طریقه څوک دعا وکړي، بیا الله تعالی هغه دعا خامخا قبلوي. خو د دې نه د محرومیت وجه سبب څه ده؟ لا علمي. مونږ تاسې ته د دې علم نشته. مونږ اسلامي بیانونه نه ګورو، کتابونه نه ګورو، مطالعه نه کوو، د یو نیک سړي صحبت نه اختیارو، بیا داسې کس همیشه د داسې نیکۍ نه محروم وي. حضرت عباده بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ دادی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد نقل کوي، وای من تعار من اللیل فقال لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على كل شيء قدیر. الحمد للہ وسبحان اللہ ولا الہ الا اللہ والله اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ ثم قال اللهم اغفر لی او دعا استجیب له. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دا ارشاد وای کوم یو کس چې د شپې را پاسي، شپې په خوب کې ویریږي، بیا را پاسي یا آسې را پاسي، دا وخت هم ډیر قیمتي ده. الله تعالی په دغه وخت کې د هر انسان دعا قبلوي. چې کوم یو کس په دې طریقه باندې دعا وکړي، لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له له الملک وله الحمد وهو على کل شیء قدیر. الحمد لله وسبحان الله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوه الا بالله. دا دعاوی پاغنه باد دا وای چې اللهم اغفر لي، یا نور د ځان دي طرفنه د خپل ځان ته دعا وغړي، یا نور امت ته دعا وغړي، بیا الله تعالی دا دعا خامخا قبلوي. نو کوشش کوي چې دا دعا د دې پر یاد کړي، او بیا په دینه باد چې کوم هم دعا تاسو غواړي، بیا الله تعالی هغه دعا دا قبلوي. او دې سره د تهجد وخت هم نږدې وي، بلکې په کار ده چې کله داسې انسان وي هغه سترګې کلاو شي، بیا په کار ده چې د اودس وکړي او تهجد منځ دې وکړي. د تهجدو د لمانځه هم ډېر زیات فضیلت ته. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم دا روایت ته وایي، الله تعالی فرمایي وایي څوک شته چې هغه د شپې د مانه دعا وغواړي او زه د دعا قبول کړم. الله تعالی خپل هغه کس غواړي چې کوم د شپې د مانه دعا وغواړي او زه د دعا قبول کړم. نو شپې چې څوک په خوب کې راپاسي، دا وخت هم د دعا د قبولیت والا. او کله چې کوم یو کس د تهجد په وخت کې هم راپاسي او منځو کې د الله تعالی دعا وغواړي، دا هم ډېر وخت قبولیت ته. الله تعالی دې مونږ تاسو ته د داسې وخت قدر کولو توفیق را نصیب.